کتاب الطهارہ دا کتاب دے په بیان د پاکوالی کې. قال الشیخ ویلی دی شیخ الامام چې امام دے پیشوا دے الاجل لوی دے العالم عالم دے الزاهد او هغه د دنیا نه بے رغبت دے ابو الحسن پلار د حسن دے احمد نوم دے زوی د جعفر دے البغدادی چې د بغداد اوسیدون کې دے المعروف چې مشهور دے بالقدوری په قدوری سره لوی دے العالم چې عالم دے الزاهد چې د دنیا وی الاصل دلیل فی وجوب الطهارت په فرضیت د پاکوالی کی پدې خبره څه دلیل لچې د مز د پارزان پاکول فرض دي. وی قوله تعالی دا قول د الله تعالی دے الاصل دلیل فی وجوب الطهارت په وجوب او فرضیت د پاکوالی کی قوله دا قول دے د الله تعالی چلوي دي. الله قران پاک کی ویل یا ایها الذین آمنو اے ایمان والو اذا قمتم الى الصلاه کله چرا پورت شی تاسو پنیت و اراده د مز نو مخونه بوینځي دارنګ لاسونه به تر څنګهلو وینځي پسرونو به مسو کوي خپې بوینځي. نو کتاب الله کې الله د دې حکم کړي نو پاودس کې سلور فرض دي. لګ لګ بوایو چې تاسو زده کوئ دا دوکر خډيري الاصل دلیل فی وجوب الطهارت په وجوب د پاکوالی کې چې پاکواله او طهارت د مز د پاره فرض او واجب دي. نو پدې کې دلیل څه دی؟ قوله تعالی دا قول د الله تعالی چلوي یا ایها الذین آمنو ای ایمان والو اذا قمتم کله چې راپورته شئ تاسو په ارادې باندې الی الصلاة مست نو د غسل درې اندامونه به وینځئ او په سر باندې مسح وکړئ. الاصل دلیل فی وجوب الطهارت په وجوب او فرضیت د پاکوالی کی د مز د پاره قوله تعالی دا قول الله تعالی دی یا ایها الذین آمنو ای ایمان والو اذا قمتم کله چودري گئی تاسو ال الصلاه په ارادي د مز نو د غسلور اندامونو کې بدري وینځي یو باندې مسح وکي. نو حکم د الله داده فاصلوا وجوهکم وینځي خپل مخونه مخ د تندي د دی وختو د زید راټو کېدو نه راواله ترزنه پوری د یو غوګ نه راواله تر بل پوری وینځل دا فرض دي. فاصلوا وجوهکم وینځي خپل مخونه و ایدیکم وینځي خپل لاسونه ال المرافق تر دې څنګهلو پورې تر څنګهلو پورې لاسونه وینځي او ګور لاس تر څنګهلو وینځل دا فرض دی چې یو وختو مرزه پاتشي نو مزنکی وامسحوا مسحو کوي برؤسکم پخپل سرونو باندې لاس سره لواند کی او سر باندې د ابتدا نواله تر اخره پورې ورسې به واپس راولي دا د مسح طریقه ده. سنت طریقه د مسح صدا چې ګوره ګوتی سړی دا سکی بعض فقها دا سری کړي نو دا دو ګوتی جدا کی غټه او دا مسواک ګوتا او دا درې دا سی جوختی کی نو ډمبه دا درې ګوتی وړي دا د تندی باندې کی دي دا سی بوزي بوزي د سر داډو کې یو وسره کمزې کې چې دا غوخه سره سر خوځي سټه پورې به نه بوزي دا غزه پوری بوزي نو بیا دا کومه حصہ د لاس چې نه لګي درې دغه دوه ګوتې نو دا واپس دا سره راولي او دا سوي چې سړی په کار دی نارینه د مسې طریقه زده کی نو زنانو ته کور کې مخای دا تبلیغ والا دوستانم څوک جماعت بوزي نو دا طریقې ولخای نو مسح د سر دا دریم فرض دی. وامسحوا برؤسکم مسحو کوي په خپل سرونو وارجلکم وینځي خپل خپې ال الکعبین ترګټو پورې دا سلور فرایض او دا آیات کریمه. اوس درته مصنف رحمت الله علیه د آیات دا غمانا تفسیر کوي وای ففرض الطهارت فرض د پاکوالی دا ودس فرض دا ودس غسل الاعضاء الثلاثه وینزل د اندامونو درې اندامونه دا وینزل فرض دي لکه مخلاص او خپې ومسح الراس او سلورم فرض هغه مسح د سر دا
والمرفقان دا سنگلې د لاسونو دا سنگلې والکعبان او د خپو دا گیټي يدخلان دا ور داخلي دي فی فرض الغسل باغ فرض د وینځلو کې عندنا زمون په نسبانه یادای مذهب حنفی زمون په نسبانه دا سنگلې او د خپو دا گیټي په فرضیت د وینځلو کې داخلي دي بیا سر نه ګورئ فاغسلوا وجوهکم وینځي خپل مخره وایدیکم خپل لاسونه الى المرافق تر سنگلو پوره وامسحوا مسحو کوي برؤوسکم پخپل سرونو باندې پخپل سرونو په سر مسح دا فرض ده وارجلکم لکه مخکې د لتیرو بیا مسله راشي بعضی او خاص کرو سوړه باز زنانا او نارینه په سر باندې پدا سے وخت کې نکریزو لګی 14 سینی نو سر چې نکریزو کې پټ شونه پاغه مسح نه کی چې مسح نه شونه فرض ادا نه شونه مز نه کی وشي په خبره باندې دې وجنه دې اهتمام پکار دې داسې وخت کې سړی نکریزه مکریزه په سر لګی چې د سر د مسح ټیم نه ځکه چې د پاسه هغه نکریزي دي نو مسح پې نه کیږي کاغې د پاسه مسح کې نو هغه وب چې غي سره ولګي نو هغه وب پاتې نشوي بلکې هغه نه د نکریزو غرنګ ور سره شي نو داسې وب چې رنگ شي نو هغه وب پاتې نشوي مسح نشو نو پکار دای چې داسې وخت کې سړی په سر باندې نکریزي لګي چې د مسح ټیم نه ورنه مسح پې نه کیږي چې مسح نشو مسح نشو نو فرض پاتې دی او چې فرض پاتې شي مزن کی وامسحوا برؤوسکم مسحو کوي پخپل سرونو وارجلکم او پخپل خپو ال الکعبین ترګټو پوره ففرض الطهارت نو فرض دا او دس غسل الاعضاء وینزل د اندامونو دی الثلاثه د درو ومسح الراس او مسح د سر دا والمرفقان او دا سنگلی والکعبان او دا دواړه گیټي د خپو يدخلان دا داخلي دي فی فرض الغسل په فرض د وینځلو کې عندنا زمون په نسبانه وعند ظفر امام ظفر رحم الله او عالم تیر شوی دی ولایت خلانه دا ور داخلي گینا خو صحیح قول سره چې گیټي او سنگلی به وینځي کدي کې زره پاتې شو